بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زم ساسو رو ساسو ملګری طاہر خان موجود یم باجوڑ کی. باجوڑ کی دیو دس رو سره موجود یم چې په دې جهان کې د دو بشان دی مثالونه ډیر کم تر دی. نامه دا سید اکرام خان د ملا کلی باجوڑ تعلق لري. عمر 29 سال دی. دا رو سحر وختي د خپل کور نه روزي د وجود په دې حالت کې خپل دکان ته روزي او د لټې لري کې په دې دکان کې د دو سره دنیا شاگردان دي بلکې کاریګران دي وسره د چا تلاس نه لسی بلکې دی الټا دل دخل کوله نو کوي نه ورګي. سید اکرام خان بای ډېر ډېر مننه ساسو د وخره کولو ژوند د کله نه دي ستېرې. بسم الله الرحمن الرحیم. دا ژوند چې کم ده زه د 1991 نه ده به دا غي یو کال مالک مانے سے حکور مور گئے میں وہی تھی یار یہ وہ کال تو ٹھیک ہوئے داغے نے بعد ہم دس ایم ادے حال خوش شکر بچپن دے سنگ تیار کرے شکر دے خبر ابا بچپن کی مزے چرچے لو گئی خدے کاروبار تری سنگ خیال راگے اکثر ساز غند گرو نہیں لگ معذور شنو اگ بل تلاش نسی کاروبار تری سنگ دھیان دے سنگ راگے کاروبار تو ہمیں طاہر خان دس سوچ رہا لے زبا دل تچ کم نے مہاجر اسے اسکول نہ بچ رہا لمبے ہوا میں دس سوچ اسے میں یار ننوڑی کے سبا گاٹھی اور زان پک والا لاس ہو دی ٹھیک دی کخبے دے معذوری سوچ میں ہو کچھ یار بلکہ سب نے شی یاد والا ٹیلیری میں شی روک لیں سر خلق لگ دیر معذور شی الگ دیر تکلیف شی لاس خلق تو نہیں چرتا ذہن کی دینا اور اگلے جیسے معذور ہیں بس خلق تو بلاس نہیں سب نہ نہ شکر دے یورز سے بڑے خار کیو بازار کے روان بس نرے نرے باران نہ کے دو وقت کے در 800 دو بس یو کس را لے نہ مارے سی موٹی کی روپے رکھ ہاں چماو کا تمان سی دی ہوئی تے دا والا چماو کا تا 500 روپے ما ور تا بس بس غو کو من دا والا ما شکر ہے پتہ نہیں سب پس پنے دے دی کو ما او التا ہے چھ کم ما چھ کم مستحق اگلے اور کے جو بس زندہ بتا تو چھ ما تے نہیں بکا ما تے نہیں بکا خبر دې زندګۍ کې څه تکلیفات در ترازی چیرې ګران شي ته دې څه تکلیفات وغیرہ که تاسو هم سر شیر کول غواړئ ډیر یې څه تکلیفات نه خو چې دلته لګو په دې ورځو کې خو ځو دوم را سیوا کار نه او چې سیزن یې نو بس به ماته لګې دې ملا نه لګ تکلیف خطر اوسه پورې دې سونه شاگردان دي او سونه کارګران د سرکار کوي یره تر اوسه پورې زما سوس چې کم موجود دي درې کسان دي یو کارګر د دوه شاگردان او تقریبا نه لس د چکم دی او استادان دی چلو پینځه دی بازار کې کار کوي او یو دو د سعودي عرب کې کار کوي یو دو په گلگت کې خلک شاگردان ترن کړي د غو ځان خپل خپل کارونه هم کوي او خپل خپل دکان زنده باد هر ځاو سره ته سلام دی په ژوند کې سرمان پدې چې پړې دي سرمان چې کاش د ارمان می پورش تیرا د سرمان نه دی چې کم نه جو الله پورا کړی دی سبحان الله خدارا تو آیا زمون کمولس چې تا ګوري نو دغه په لاره د ټولو لس نه تاسو سلام پېښ کوم د باجوړ د ولس نه د پاکستان د پورو ولس نه ساده همت ته جذبې ته سلام پېښ کوم ګوره چې په دې سپیشل وجود باندې ته زمون د خلکو نه خای ځان له شاګردان دیم ټرین کړی دي کارګران نه سم کارګي زه مچ دې ولس له پیغام ورکې سپ پیغام ورغول غواړي ولس خدا پیغام دے چھ ہمت نہ دی ویلل پگا کاغ بہ ہر کروغی کا مزوری یار سنگ خپل ہمت کین واخا مالا لا خپل قسمت ور ڈیر مننا ڈیر مننا سید اکرام خان بے ڈیر ڈیر مہربانی دے ارور دا ہمت او جذبہ تا سولی دل دے دوبہ دے اسکرین مان دی راولل دا یو دوی پیغام دے دا خلق دا پارسو چھ جون نہ گلے کئی دا خلق دا پارسو چھ مڑنن کار شتو نن نشتا دا غی خلکو د پاره د چاجه پسر او پلاس باندې لګ درد راشي او غا روزګار پې دي ضرور دا غټول خلکو د پاره مثال لې زما د ویډیو مقصد دا چې د ورو د ژوند تاسو زده کړوږي او که تاسو جرد د ژوند نه مایوس شي وي نو اکرام خان ته وګورئ له دونه د ژوند د تیرولو طریقې زګه خپل د خان الله زموږ د اکرام لور کې اجازه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.